selva i jav namaz izikili za sundugo amzulu, mašaranu, kašaranu assalamu alaikum tako uči kam padi ješti da kam gropa kam da gauta kam izzeta muda rako yakinu sa temu sa rukunisa kwa Allah ta'ala i tasu razia gaj au bakhtiar vai khabar okra no nan da je jalo da je mran dama unde khalid da bootlo da me gangodir da bootlo sabjana ki unde walta me bootlo lagi na pas me dia ola ge zum no dwa ulo maza khela o gara maza khela palo seta nuzo da takasam prom la ka khuda pa gwe le da dwe le ba cha ان شاء الله طول ابي تاسر خفو نرباني ان شاء الله انداد وكي خفو نرباني او بي بولي جي لوي لوي خو الله پا لمن با الله امداد کی او آغا خلق شمالی رضا شدی آغا تاسر خفو من اوراد دے ان شاء الله لا پر شبتا خلق تاسر او اللہ دے بیا لا پر جوز اگی ندی دلاسا زمون دلاسا ادا سی کارنو کی دی علاقی تک خیو بسی رغا او دستاسو بیا شکریہ دا کم الله دې تاسو له دې هغه وزونه درکړي او بایي پکې ډېر لوی دغه وکړو او نیاز محمد بایي بختیار بلکې زه دا تا ته خبره کوم دا یو اسې شی هم دی خو دلته چې زه چې ولاړم نو مشران چې ځینو دوی به تللو لکه په بعضې مشران خو دغه نه پوهېږي دا یاره دې دی داسې مواسه غزي هغه نه دغه پکې کمې وو لکه زما د پلار نوم یې وه الله دې هغې له جنتونه وول لکه د شوي روغ ادینا چې دی دا چا په سي شي نو الله تعالی هغې له پته او کامیابي او که تاسو ما سره په دغه ځای کې وګورئ نو په خیر به وي هم لکه زما په شان جوړ شوی دی نه نیم غوړه دا خو دا د سپي د وجې ګوره په نارنجي کښې مې اوښ شته دی په پلوسی کښې مې شته دی هر یو کلي کښې زما ټوپه خوال ملګري دي ورته مې حیران کړی